دا هلک د احسان ملک نه عروه خان څنګه جوړ شو؟ په وړومبني ځل باندې مشهور او ښایسته پاکستاني ډانسر د عروه خان د ژوند هغه پټ رازونه چې تاسو به ترې نه یې خبر. د نن ورځې په دې ویډیو کې به تاسو ته د پاکستان د یو مشهور ډانسر عروه خان په اړه معلومات درکوم چې د هغې په اورېدو به تاسو ډېر زیات حیران شئ. د دغه ټولو معلوماتو درکولو نه مخکې له تاسو نه یوه هیله لرم که تاسو زموږ په چینل باندې نوي یاستئ او خان کلیک چینل مو نوي سبسکرایب کړی نو همدغسې سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې د بیل نشان هم ووهئ چې په آینده کې تاسو ته همدغسې ښایسته ویډیوګانې جوړې کړو او تاسو د هر قسم معلوماتو نه خبر وساتو او نور ښایسته معلومات تاسو زموږ په ویبسایټ خانکلیک.com باندې هم کتلی شئ. دوستانو دا ښایسته ډانسره چې احسن ملک نومیږي او د عروه خان په نوم باندې مشهوره ده، مختلف خلک یې د خپل حسن په جادو کې گرفتار کړي دي. عروه خان چې د خپل ښایست او ځانګړي قسم ډانس له وجې ډیره زیاته مشهوره ده او غواړي چې دې سره لیدل کتل وکړي. خو د عروه خان د ژوند څه داسې مخونه هم شته چې څه دنیا ته مخامخ دي او څه د پردې تر شا دي. کله خلک دوی ته د احسان نوم اخلي، کله ورته د احسن نوم اخلي، کله دا په مسجد کې په نظر راځي او مونځ کوي او کله د سړو په لباس کې دا سړو سره هم ګرځي راګرځي او کله کله دا په ودونو کې، پارټیانو کې او په مختلف قسم محفلونو کې د خپل ډانس هنر خلکو ته ښکاره کوي او ډانس کوي. عروه خان ته لږه موده کېږي چې شهرت ورکړل شوی دی. د دې نه مخکې به دا په وړو محفلونو، پارټیانو کې ګډېدله او د خپل رقص جادو به یې خلکو ته ښکاره کولو. د عروه خان تعلق د پنجاب د جیلم صوبې سره دی. د دې تعلق د یو ډېرې غریبې کورنۍ سره دی او د دې مور پلار د دې نوم احسان ملک ایښی و. په ماشوموالي کې ده ته د سبق ویلو ډېر زیات شوق او تر 5م جماعته پورې زده کړې کړي دي او د غریبۍ له وجې نه ده ونه کړی شو چې نور مخکې تعلیم وکړي. په ماشوموالي کې به ده لکه د جنکو غوندې نخرې کولې. په هغه وخت کې به هم خپلو ملګرو دا ډېر زیات تنګولو، خو هغه ټیم کې به ده د خپلو ملګرو پروا نه ساتله او خپل ژوند به یې تېرولو. کله چې دا د 14 کالو شو نو ده ته معلومات وشول چې هغه هلک نه دی او جینۍ هم نه ده او یو هجړه دی. د ده د وجود حصې په قدرتي طور باندې بدلیدل شروع شول او خبرې به یې هم لکه د جنکو غوندې کولې چې د دې نه وروسته ده په 2015 کال کې خپل ځان د هجړاګانو په یو ګروپ کې شامل کو او بیا به یې په وړو وړو محفلونو کې او د کلو ودونو کې ډانس کولو او پیسې به یې ګټلې. په 2015 او 14 کال کې دا ډیره زیاته کوم وه او هغه وخت کې هیچا هم نه پیژندله. خو په 2018 او 19 کال کې دا ډیر زیات مشهور شو. په غټو ودونو او محفلونو او پارټیانو کې به یې ډانسونه کول او په سوشل میډیا باندې هم راښکاره شو او همدغسې دا د احسن نه عروه خان جوړ شو. خو ډېرو خلکو دا هم ویلي دي چې دا پیدایشي هجړه نه دی بلکې د ځان نه یې هجړه جوړ کړی دی او په دې طریقه باندې پیسې ګټي او ځان یې د هجړاګانو په ګروپ کې شامل کړی دی. خو اوس د دې په باره کې به عروه خان پخپله ښه پوهیږي چې د هغه د ژوند حقیقت څه دی. موږ به د الله تعالی جل جلاله نه دا دعا کوو چې الله تعالی دې ده ته سمه لار وښیي او خدای دې د دغه ګمراهۍ د لارې نه راوباسي او د اسلام په لاره کې دی الله تعالی ولګوي. قدرمنو دوستانو، دا معلومات مو غوښتل تاسو سره شریک کړم ځکه چې نن سبا په ټولنیزو رسنیو باندې عروه خان ډیر زیات مخکې دی. که ویډیو مو خوښه شوې وي مهرباني وکړئ درسره لایک کړئ او له نورو همدغسې ښایسته ویډیوګانو لپاره درسره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ چې د خان کلیک چینل هره ویډیو تاسو ته په وخت ورسیږي او تاسو ترې خوند او ګټه واخلئ. تاسو کولی شئ چې نور ښایسته معلومات زموږ په ویبسایټ خانکلیک.com باندې هم وګورئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.